بسم الله الرحمن الرحیم خوګو کتونکو استاذ ورور روح الامین یو ځل بیا تاسو په خدمت کې حاضر ده خوګو کتونکو نننۍ ویډیو کې درڅه یو اهم پیغام شریک کوم کم چې د ماشومان د صحت حوالی سره ده نو ویډیو مخکې شیر کړئ د خپل ملګرو سره یاسر بھائی ادارہ تو وایا چې دا لکان دلته کرکټ کې دا ماشومان د دوی سره گراوند ماوند نشته چل تلل شي کرکټ وکي بسم الله الرحمن الرحیم زمو په خال کې مخ کې ډیر زیات گراوند نو او نن سبا د کالنی د خال زمو د کالنی سایډ نو گراوند را بیخ غایب دي نشته ځکه چې کورونا شو نو ارس شو او د دې ماشومانو فیوچر خرابېږي دو بلوز بیا نشو سایډ ته ځي چې دو ګراوند ماوند نه او چېرته چې ګراوندونه آباد دي نو هلته هسپتال نه ګران او چېرته هسپتال نه ګران وي هلته ګراوندونه آباد دي نو بس د دې ماشومان ځګونه نشته کرکټ دو په یو ځای کې بل ځای کرکټ کوي نو موږ اوس مشرانو ته دا اپیل دی چې خپل ماشومانو صحت خیال وساتي او د کیل لپاره د ښایسته ګراوندونه بسم الله الرحمن الرحیم سرنګه تاسو ته پته ده چې موږ تاسو خپلو بچو ته تعلیم ورکو نو د ښه تعلیم حاصلولو دپاره موږ ته ضروري ده چې موږ د خپل صحت هم خیال وساتو او صحت چې کومه ده نو د هغې د حاصلولو دپاره په هغې کې یو شی هغه کیل کود او ګیم کول دي کله چې موږ تاسو کیل کود او ګیم کوو نو دا زموږ صحت ته ښه وي نو که موږ خپلو بچو ته تعلیم ورکوو د هغې سره سره د هغې صحت خیال نه ساتو نو موږ ته به هغه نتایج مخې ته نه راځي او دغه رنګې موږ د حکومت نه هم دا اپیل کوو چې دې ماشومان دپاره یو ګراوند جوړ کړي یا ولا پارک جوړ کړي چې د مازدیګر په وخت کې هغو وځي نو هغو به سره ذهني پریش شي د هغې سره سره د کم زموږ ماشومان دي د هغو د د تعلیم سره سره چې دا غوږ د منځونو خیال وساتو دا غي د اخلاقو خیال وساتو